د امنیت د ټینګښت لپاره د خلکو پر رول د ډاکټر عبدالله عبدالله ټینګار. تامین امنیت بدون حمایت مردم ممکن نیست. د فساد او مافیایي کړیو پر وړاندې د جدي مبارزې لپاره د حکومت ډاډ. با فساد و بیعدالتی و با مافیای سیاسی و اقتصادی مبارزه کنید. در راتلونکي کال د ټاکنو د مدیریت لپاره د احمد یوسف نورستانی چمتووانی. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن پنجشنبې د روان مریض کال د لړم لومړی چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 23 نیټې سره سمون خوري. د خبرونو تفصیل زه زمریالی عباسین یم. د افغانستان د ولسي جرګې یو شمېر غړي او سیاسي کارپوهان د امریکا د ولسمشر براک اوباما تازه څرګندونې د باور د فضا او د افغانستان د سیاسي ثبات لپاره مهمې بولي. د امریکا ولسمشر براک اوباما د نوي افغان حکومت لومړی میاشت بریالی وبلله. ولسمشر اوباما د امنیتي وضعیت د ښه کېدو لپاره د افغان ملي امنیتي ځواکونو د پیاوړتیا او د افغانانو په مشرۍ د سولې له بهیره د امریکا او سیمې په ملاتړ ټینګار وکړ. جزئیات یې د شریف الله وایان په دې رپورټ کې وګورئ. د افغانستان او امریکا ولسمشرانو د چهارشنبې په ماښام د افغان حکومت د اجرایه رئیس په حضور کې د ویډیو کانفرنس له لارې خبرې وکړې. سپینې ماڼۍ په یوه خبر پاڼه کې ویلي ولسمشر اوباما د افغانستان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی احمدزي او عبدالله عبدالله په خپل منځ کې د سیاسي هوکړې په خاطر یو ځل بیا وستایل. د افغانستان د ملي یووالي د حکومت د ملاتړ لپاره یې د امریکا د مرستو ژمنه تکرار کړه او دواړو مشرانو ته یې په دې مبارکي وویله چې د نوي حکومت لومړۍ میاشت له بریا ډکه وه. یو شمېر سیاسي کارپوهان د امریکا ولسمشر دا څرګندونې د افغانستان د سیاسي ثبات لپاره مهمې بولي. این رضایت یک پدیده سهل و تشویقی نیست. در حقیقت پروگرامی که از یک بحران برگشت و دولتی که از درون یک حالت برافروخته و التهابی افغانستان به در آمد، خوشبختانه به یک وضعیت نظامند و استحکام سیاسی و ثبات سیاسی داره کمک میکنه. بلور د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي د امریکا د ولسمشر لخوا د جدي همکاریو ژمنه به یو ځل بیا د دواړو هیوادونو ترمنځ د باور فضا رامنځته کړي. حکومت جدید مصمم هست تا یک حکومتداری سالم از خود نشان بده و بخصوص با فساد مالی و اداری که یک از شرطهای مهم دنیا برای ادامه همکاری دنیا با حکومت افغانستان بود، اینا از خود نشان بدن. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د افغانستان ولسمشر اشرف غنی احمدزي او اجرایه رئیس عبدالله عبدالله ته په نوي میلادي کال کې د واشنگټن د سفر بلنه هم ورکړه. مخکې له دې یو مخکښ امریکایي سناتور لیسی ګراهم ولسمشر اشرف غنی احمدزي د کابل واشنگټن ترمنځ د امنیتي سند د ژر لاسلیک له کبله ستایلی وو او ویلی وو ولسمشر احمدزي د امریکا لپاره ښه متحد کیدای شي، خو دې سناتور په عین حال کې په پخواني ولسمشر حامد کرزي نیوکه کړې وه. بلخوا د هیواد اجرایه رئیس وایي د خلکو له همکارۍ او ملاتړ پرته د امنیت ټینګښت ناشونی دی. نوموړي د غور ولایت له ځینو قومي مشرانو سره لیدنه کې ټینګار وکړ چې دولت د امنیت د ټینګښت لپاره پروګرامونه لري. په همدې حال کې د غور د پولیسو قمندان په دې ولایت کې د طالبانو ځینې فعالیتونه نمایشي بولي. بلخوا د غور یو شمېر اوسیدونکي په دې باور دي چې د خلکو او دولت ترمنځ واټن د دې سبب شوی چې امنیت خراب شي او خلک د طالبانو خواته تمایل ښکاره کړي. په وروستیو څو کلونو کې په هیواد کې د امنیت ټینګښت د خلکو له اساسي غوښتنو څخه ده. د غور ولایت یو شمېر قومي مشرانو د هیواد له اجرایه رئیس سره لیدنه کې له حکومت غواړي چې د امنیت د ټینګښت لپاره هڅه وکړي. د دوی په باور د خلکو او دولت ترمنځ د واټن له امله په تېر حکومت کې ناامني وه. ملت از نظام قبلی فاصله بگیره و نظام قبلی منفور شوه. ما که در پارلمان بودیم و هر کس از هر ولایت بود، وقتی که تحلیل میکردن اوزار برای ما کاملا ثابت میشد که عامل بی امنیتی و عامل رفتن افراد به صفوف طالبان و دشمن همین دولت و عمالش بود. امروز در ولایت غور امنیت حالت خوبی نداره و مشکلات خود هم وجود داره. تجهیزاتی که نیروهای امنیتی تقاضا دارن تا هنوز وجود نداشته. یک سلسله مشکلات دیگه ای که بوده تا هنوز هم اون مشکلات مرفوع نشده. پام دیال که د ایواد اجرایی رئیس که چه هم د امنیت ټینګښت لپاره د ځینو پروګرامونو په باب خبرې کوي، خو وایي چې د خلکو له همکاري پرته ناشونی ده چې امنیت ټینګ شي. البته همه کارا در یک روز هم نمیشه، در یک ماه هم نمیشه،
امی که شما ببینین به مو طرف روان هستیم و همه با هم میریم و عدالت تامین شده، انشالله که امی کفایت خواد کرد و قدم های بعدی هیچ کدامش بدون حمایت مردم برداشته شده نمیتونه. تامین امنیت بدون حمایت مردم ممکن نیست. بل خو د غور د پولیسو قومندان په دې باور دی چې د ولایت کې د مخالفینو تحرکات شتون لري، خو امنیتي ځواکونه یې د کنټرول توان لري. دغه په وینا د وسطبارو طالبانو د څو ورځو مخکې بریدونه د دې ولایت په ځینو برخو ناکام پاتې شول، او اوس د هغوی ځینې مشران د ولسي پاڅون کوونکو تر کلابندي لاندې دي. اونا بسیار کوشش میکنن که نقاطی را هم بگیرن نشان بدن که گویا یک گروپی هستن. ملا احمد شاک یکی از ملای نامنهاد طالبا بود، بسیار یک انسان جانی، فعلا نام به ماسره خیزش مردمی است. همچنان ملا ظریف، مولوی عبدالهادی، مولوی نگمامت در کوها متواری شدن، در ماسره خیزش مردم قرار دارن. دا په داسې حال کې ده چې د ملي یووالي د حکومت له جوړېدو وروسته په ټول هېواد کې د وسطوالو مخالفینو تحرکات زیات شوي دي. په داسې حال کې چې د هېواد د ولسمشرۍ وروستۍ ټاکنې د مدیریت له پلوه سختې تر پوښتنو لاندې راغلې. یوسف نورستانی چې د دې کمیسیون رئیس و، هیله من دی چې د راتلونکي کال ټاکنې به د ده تر مدیریت لاندې ترسره شي. ښاغلی نورستانی وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې د اساسي قانون خلاف بدلونونه نه مني. نموړه د وایلو لپاره نورې خبرې هم لري چې زموږ د همکار نصرت پارسا په دې ریپورت کې تعقیبولی شئ. د 1992 لمریز کال د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو ټاکنې د عمده تر مدیریت لاندې ترسره شوې. د ولسمشرۍ ټاکنې چې دوهم پړاو ته ولاړې، شاوخوا شپږ میاشتې وروسته یې پایلې اعلام شوې، خو د ولایتي شوراګانو د ټاکنو پایلې لا نه دي روښانه. نتایج شورای ولایتي را به انشاءالله امروز فردا اعلان میکړو. د اعلان دی چې پارلماني ټاکنې او د ولسوالۍ د شوراګانو ټاکنې هم چې ټاکل شوې راتلونکي کال کې ترسره شي مدیریت کړي. د روان لمریز کال له ټاکنو خوښ ښکاري او وایي د ټاکنو د اوږدې پروسې او ترسره شوو درغلیو له کبله پړ نه دی. امیدوار هستم که تحت مدیریت ما و همکارای ما کمیسیون محترم مستقل انتخابات دایر خواهد شد. ما در خود کوچکترین اشتباه یا گناه را نمیبینم. یکی مثلا در تفتیش شد، تفتیش 4-5 ماه دوام کرد، جامعه جهانی شا داخل تفتیش آمد، ملل متحد آمد، یه هم به تقاضای کاندید صاحبای محترم، هر دو کاندید صاحبای محترم و دولت اسلامی جمهوری اسلامی افغانستان او را قبول کرد، منظور کرد، دیگه ما هم نازک وزیر بودیم که او را قبول میکردیم. د پارلماني ټاکنو لپاره د زماني جدول له مخې چې د ښاغلي نورستاني لخوا جوړ شوی و، باید د کاندیدانو د نوملیکنې پروسه درویشت ورځې مخکې، یعنې د تلې په نهمه پیل شوی وای. خو دا کار ځنډېدلی او تر اوسه د راتلونکو ټاکنو د تازه زماني جدول په اړه معلومات نشته. فکر میکنم که انتخابات پارلماني و شورای ولسوالیا مشکل خواهد بود که د یک وخت دایر شه. با وجود ازی ما یک تقسیم اوقات برش دارالانشا برای مشاورین متخصصینی که در این راستا کار میکنن وظیفه دادیم که شما یک دو نو تقسیم اوقات برای ما آماده بسازین. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د غړو ترمنځ د پارلماني ټاکنو او د ولایتي شوراګانو د ټاکنو د ترسره کېدو په څرنګوالي خبرې دوام لري. تر اوسه معلومه نه ده چې آیا دواړه ټاکنې به په یو وخت ترسره شي او که په جلا جلا توګه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون غواړي چې دواړه ټاکنې په یو کال کې ترسره شي. له ښاغلي نورستاني سره مو په 18 دقیقې مرکه کې د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې د بدلونونو په اړه څو ځلې وپوښتل. ما میگیم کې اگر ای مطابق به اساس قانون باشه، اولین نفر خواهد بودم که ما کناره گیری کنم. اما به اساس قانون اگر نباشه، شاید اگر به اساس قانون نباشه، خب ما چیزی کده نمیتونم، باز اونا محاسبه خودشان بکنن. فهمیدید؟ یوسف نورستانی، اشرف غنی او عبدالله در ټاکنو د پروسې د اوږدېدو عاملین بولي او وایي کرایه تفتیش شوې نه وای، د ټاکنو پایله به ژر اعلام شوې وای. د ولسمشر دویم رسیال وایي حکومت له فساد او مافیایي کړیو سره جدي مبارزې ته ژمن دی. سرور دانش وایي دې موخې ته د رسېدو لپاره نوی حکومت هڅه کوي چې قانونیت او ښه حکومتداري پیاوړې کړي. بل لور د پخواني ولسمشر حامد کرزي د دویم رسیال کریم خلیلی 14 کلنې کړنې د یوې غونډې په ترڅ کې وستایل شوې. شریف الله وایي چې د غونډې ته ورغلی او په اړه یې دغه رپورټ چمتو کړی. اداري فساد په وروستیو 14 کلونو کې د نامنیو او نشه یي توکو تر څنګ حکومت ته دریمه ناحل شوې او ستره ننګونه وه چې له نړیوالو سره یې د کابل په اړیکو کې هم منفي اغیز وکړ.
زینی مرستندویانو خو بیا افغانستان سره خپل مرستې له دې پدیدې سره د افغان حکومت لخوا په جدي مبارزې مشروطې کړې. خو داسې ښکاري چې نوی حکومت د دې پدیدې په وړاندې مبارزې ته جدي وي. با تأسیس یک دولت و یک حکومت قانون مدار، حق مدار و عدالت محور به رهبری خردمندانه رئیس جمهور منتخب کشور جناب جلالت مآب دکتر اشرف غنی، با فساد و بی‌عدالتی و با مافیای سیاسی و اقتصادی مبارزه کنیم. بلوری دلتا د پخوانی ولسمشر احمد کرزی د دوهم مرستیال کریم خلیلی له دیالس کلنو کړنو نه په یوه غونډه کې ستاینه وشوه. ښاغلی خلیلی د غونډې ګډونوالو ته خبرو کې نوی حکومت له دې امله وستایه چې د ده په خبرو کارونو کې جدي دی. د ویل دا کارونه باید تیر حکومت ترسره کړی وای. اقداماتی که جلالت مآب جناب رئیس جمهور منتخب مردم افغانستان با همکارانش نمودن و گام هایی که برداشتند واقعا گام های بسیار ارزنده و مثبت است. اداره ما که در طول یک سال و کشمکش های انتخابات گرفتار شده بود و ده ها مشکل هم از قبل هم طبعا داشت، اونجا نمی پیچیم، ولی ایجاب میکرد که این گام های جدی و قاطع برداشته شود. د تلمیاشت په اومه ډاکټر اشرف غنی احمدزی د نوی ولسمشر په توګه لوړه پر ځای کړه. هغه د خپل کار په دوهمه ورځ له واشنگټن او ناټو سره امنیتي سندونه لاسلیک او د کابل بانک د قضیې د بیا څېړنې امر وکړ. ښاغلی احمدزی وایي د افغانستان په اړه بعد د لندن تر نړیوالې ناستې چې د لندۍ په څلورمه ترسره کیږي د ښې حکومتداري په برخه کې عمده لاسته راوړنې ولري. د آسیا د زړه هیوادونو څوارلسمه ناسته به د اکتوبر په دیرشمه د چین په بیجنګ ښار کې ترسره شي. افغانستان نن د آسیا د زړه هیوادونو د سفیرانو د ناستې کوربه و. په دې غونډه کې د آسیا د زړه هیوادونو سفیرانو د بیجنګ ناستې په اعلامیې چې د استانبول د ناستې بهیر دی په وروستي کېدو خبرې وکړې. که څه هم د دې ناستې جزئیات له رسنیو سره شریک نه شول، خو د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت دا ناسته افغانستان ته مهمه وبلله. د استانبول د بهیر د آسیا د زړه هیوادونو سفیران دلته جرګه شوي. دا ناسته د بیجنګ د ناستې د اعلامیې د وروستي کېدو لپاره مقدماتي ناسته بلل کیږي. دا ناسته د بیجنګ د اعلامیې د کار د بشپړولو لپاره یو مهم ګام دی. زه له ټولو سفیرانو غواړم چې په خپلو کې د همکاریو له لارې دا اعلامیه وروستۍ کړي. په لومړۍ ناسته کې به موږ د هغې اعلامیې په اړه چې د اکتوبر په څلورمه ویشل شوې وه کار وکړو. تر ډېره بریده د دې اعلامیې مادې بشپړې شوې دي او کار به د بیجنګ د ناستې لپاره اسانه کړو. ملګري ملتونه د آسیا د زړه هیوادونو ناسته د باثبات افغانستان د راتلونکي لپاره مهمه بولي. موږ به د استانبول په بهیر کې د ملګرو ملتونو او نړیوالې ټولنې په ژمنو ټینګار وکړو. د افغانستان په مشرۍ او د نړیوالې ټولنې په ملاتړ د دې بهیر پایل د یو باثباته او هوسا افغانستان لپاره سیمه ییزې همکارۍ جلبوي. چې داسې یو افغانستان جوړ شي څو د ګاونډیو هیوادونو ګټې هم پکې په پام کې نیول شوې وي. دا د آسیا د زړه د هیوادونو دوهمه ناسته ده. ستاسو نظریات د هغې مسودې په اړه چې افغانستان چمتو کړي راغلي دي. د استانبول د بهیر او د آسیا د زړه د هیوادونو د لومړنۍ ناستې کوربه افغانستان و. د ناستو کې له ترهګرۍ، بنسټپالنې، نشه یي توکو سره په مبارزې، د آسیا د زړه هیوادونو ترمنځ د سیمه ایزو او اقتصادي همکاریو په پیاوړتیا خبرې کیږي. افغان ولسمشر د قاضی القضات استعفا ومنله. ولسمشر اشرف غنی احمدزی عبدالسلام عظیمی ته د هغه د خدمتونو په پلمه د غازی امان الله خان مډال هم ورکړی. ولسمشر ماڼۍ په یوې خبر پاڼه کې ویلي ولسمشر اشرف غنی احمدزی د ښاغلي عظیمی تیر کارونه وستایل. د ښاغلي عظیمی د استعفا لپاره په ارګ کې مراسم جوړ شوي چې د ولسمشر اشرف غنی احمدزی او د ملي یووالي حکومت ځینې نورو جګپړو چارواکي پکې برخه اخیستې وه. ښاغلی احمدزی وویل د ویاړ ځای دی چې په هیواد کې د قانون د حاکمیت او عدالت د پلي کولو په برخه کې د پوهان عبدالسلام عظیمی د خدمتونو ستاینه کیږي. عبدالسلام عظیمی په وروستیو کې خپله استعفا ولسمشر ته وړاندې کړې وه. د سترې محکمې پخوانی مشر او مخکنی قاضی القضات عبدالسلام عظیمی په 1928 کال کې د فراه ولایت په نوبهار ولسوالۍ کې زیږیدلی. هغه په 2004 کال کې په قانوني چارو کې د پخواني ولسمشر حامد کرزی سلاکار او د عدلي او قضایي بورډ مشر و چې د 2006 کال په اګست میاشت کې د ښاغلي کرزی لخوا قاضی القضات وټاکل شو.
په خبری سات کې څو بهرني خبرونه هم را شامل او خو تر هغې مخکې یوه لنډه دمه. د سوداګرۍ اوسنی وزارت د یو کیلو بلند ګاز بیه په عمده ډول 15 افغانۍ او په پرچون ډول په 15-50 افغانۍ وټاکله. دغه وزارت له دې بیې د ښې څارنې لپاره په خلکو د همکارۍ غږ کوي او وایي له خلکو تمه لري چې سرغړوونکي ور په ګوته کړي څو ورسره قانوني چلند وشي. خو یو شمېر کابل ښاریان نور د حکومت په دې خبرو باور نه کوي. نور حال یې د اسلام حجاب په رپورټ کې. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایاند مسافر قوقندي وایي د نفتي توکو او اوبلنو ګازو د تصدۍ او د سوداګرۍ او صنایعو خونې تر منځ یو هوکړه لیک لاسلیک شوی چې له مخې یې د یو کیلو اوبلن ګاز په عمده ډول 15 افغانۍ او په پرچون ډول 15-50 افغانۍ ده. وزارت له سرغړوونکو سره د قانوني چلند خبرداری ورکوي. این تصمیم به خاطر از این گرفته شد که نرخ یک تن گاز در بازارهای جهانی از 100 تا 105 دلار آمریکایی ارزان شده. این نرخ ما پا برجاست تا زمانی که تفاوت در نرخ‌های جهانی رونما نگرده. اگر کاهش آمد باز ما نشست خواهیم داشت. از این قدر هم پایین‌تر میریم. خو پرچون پلورون کی وای چې لا هم یو کیلو اوبلن گاز لا هم د پلورون کو سخه په 50 افغانی پیری. ما خودم گاز کیلو 60 روپیه مفروشم بیادر ایسه که تجارا که میگه دولت اعلان میکنه که بیادر 45 روپیه بفروشه. ما روی سند نه بیادر ما 60 روپیه 67 روپیه 57 روپیه ما خریدیم. ما 60 روپیه ما را اعلان کرده یا 45 روپیه بفروشه یا 50 روپیه روی چی بفروشیم. سره له دې چې د سوداګرۍ او صنایعو وزارت د بیو د کمښت خبره کوي خو خلک یې نه مني او وایي دا تشې خبرې دي او بس. هیچ وقت امید گاز ارزان نمیشه نمو 75 65 80 روپیه خریدیم. عملی نمیکنم اون تا مو 70 تا 75 80 روپیه گاز از بازار خریداری کردیم. از اینجا شرکت اعلان میکنه 50 روپیه اینجا که میری 70 روپیه. کابل خاریان له دولت غواړي چې د نفتي توکو عمده پلورونکي دي تر فشار لاندې راولي صوبه یې ټیټی کړي. دوی وایي که داسې ونه شي ښایي په راروان ژمي کې خلک د نفتي توکو په رانیولو کې له ستونزو سره مخ شي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایي ډالر 50 افغانۍ، یو یورو 3 افغانۍ 13 پوله، یو انګلیسي پاونډ 9 افغانۍ 70 پوله، د امارتو یو درهم 15 افغانۍ 70 پوله، زر ایراني تومان 18 افغانۍ 70 پوله او زر پاکستاني کلداری بیا 1530 افغانۍ. ګران لیدونکو، زما همکار عبدالصبور اوفی راسره په سټډیو کې ده چې سپورټي خبرونه به در وړاندې کړي. صبور جان، تاسو ښه راغلاست. مننه کوم. سلام تاسو ته او درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. درنو لیدونکو، خبرونه به وړاندې کړو خو تر یوې لنډې دمې وروسته. درنو لیدونکو سلام، بیا هم تاسو ته راغلاست. هم دا هم سو سپورتي خبرونه. د افغانستان 14 کلونو د کرکټ لوبډله د ایران کرکټ 14 کلونو لوبډله ته ماتې ورکړه. د کرکټ بورډ له خوا د خبرې شوې خبر پاڼې له مخې په دغې لوبه کې لومړی ایران بیټنګ وکړ او په 14 اوورونو کې ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره افغان کرکټ ټیم ته د 28 منډو هدف وټاکه. افغان کرکټ لوبډله په خپل اوار کې په دریم اوار کې یاد شوی هدف پوره کړ او لوبه یې وګټله. ټاکل شوی د افغانستان د کرکټ 14 کلونو ملي لوبډله خپله دوهمه لوبه سبا د قطر د 14 کلونو له ملي لوبډلې سره ترسره کړي. تر راتلونکې څو شېبو به د پوهنتونونو د والیبال د وروستي پړاو سیالۍ ګټونکی وټاکل شي. د پلازمېنې د پوهنتونونو د والیبال نیمه پایلوبه کې دوه سیالۍ ترسره شوې چې په لومړۍ سیالۍ کې د تعلیم او تربیې لوبډلې پایلوبې ته لاره پیدا کړه او دوهمه لوبه هم د کابل او دعوت پوهنتونونو د لوبډلو ترمنځ به ترسره شي او پایلوبې ته به یوه لوبډله غوره شي. په لومړۍ لوبې کې د تعلیم او تربیې د والیبال لوبډلې درې د دوه په وړاندې د کاردان پوهنتون لوبډله له ماتې سره مخ کړه چې دوهمه لوبه همدا شېبه روانه ده. په دې سیالیو کې د کابل د شپږو پوهنتونونو لوبډلو ګډون کړی او موخه یې د افغانستان د پوهنتونونو د لوبډلې پیژندل دي.
ترسو وشی کوله د پوهنتونونو په استازیتوب په نړیوالو سیالیو کې ګډون وکړي. دا سیالۍ چې اوس د کابل د پوهنتونونو ترمنځ په لاره اچول شوي، مسؤلین وایي چې په راتلونکي کې به دا سیالۍ په هیواد کې سراسري کړي. د افغانستان د تنس د لوبغاړو سیالۍ هم روانې دي. د غوره ټیم د پیژندلو د یولسم پړاو سیالۍ لسمه سیالۍ نن سهار د لسو سیالیو په ترسره کېدو پیل شوې. دا سیالۍ د غوره لیګ په څیر ترسره کیږي چې غوره لوبغاړي به ملي ټیم ته لاره پیدا کړي. د ټینس د ځوانانو برخه باید څوارلس لوبې ترسره کړي او نوي ځوانان به تر پایه اتلس لوبې ترسره کړي. دا سیالۍ چې هر کال یو ځل د افغانستان د ټینس د فدراسیون لخوا په لاره اچول کیږي، سږ کال له پنځو ولایتونو په دریو کټګوریو کې شپېتو لوبغاړو ګډون کړی چې په پام کې د نه تنه ملي ټیم ته غوره شي. درنو لیدونکو، سپورتي خبرونه همدومره دي. د هوا حالات به زما همکار در وړاندې کړي. هوا پیژندنې ادارې اټکل کوي چې سبا جمعه په کابل کې لمر د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه، د هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه، دیارلس مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه ولس. جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه 29 ټیټه ولس. کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه یولس. او غزنی هم لمر د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه یات. لیدونکو، له آریانا څخه د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته رسوو، خو تر لږ ځنډ وروسته له آریانا نیوز څخه خبرونو ته دوام ورکوو. له خپلو ټولو همکارانو عبدالصبور روفي او تاسو څخه تر دې مهاله مننه. ښه شپه. ګران لیدونکو، سلام او نیکی هیلې بیا هم ښه راغلاست. په ننګرهار کې یو شمېر دینی عالمان وایي د اسلام له نوم څخه په استفادې اوسنۍ جګړه د ګاونډیو هېوادونو د ګټو لپاره کیږي. دوی پر افغان دولت هم نیوکه کوي چې له وسلوالو مخالفینو سره د ریښتینې سولې لپاره کلکه اراده نه لري. بلخوا د ننګرهار سرپرست وایي که دینی عالمان پر ممبرونو خلکو ته ریښتیا ووایي، لرې نه ده چې اوسنۍ جګړه سړه شي. رحمت الله زیارمل په دې اړه رپورټ جوړ کړ. شاوخوا دیارلس کاله کیږي چې یو شمېر مخالفې وسلوالې ډلې او افغان ځواکونه سره په جګړه بوخت دي. د دې ستونزې د حل او سولې راوستو په موخه د ختیځو ولایتونو دیني علماو ترمنځ د سولې د شورا په هڅو په جلال آباد کې یوه غونډه جوړه شوې وه. دغلته دیني عالمانو وویل جګړه د حل لار نه ده او باید دواړه غاړې د ولس د خیر لپاره سره سوله وکړي. او جلال آباد زموږ د مشرقي لوی کور ده او څلور ولایتونه په شریک علماء راجمع شوي دي او د صلح پیغام د دغه ځای نه غږ کوو چې صلح زموږ ضرورت ده بهچې راشي. موږ امید کوو چې دا نوی حکومت راغی، امید خو چې حکومت ښه شي، نو هغه ته به هم زموږ بانه جوړه شي او رایتداري به وشي. چې دا رعایت کوم وخت کې په امنیت کې شو، نو څوک په غره کې بیا ګرځېدلی نه شي. دوی پر دولت هم نیوکه کوي چې په جګړه کې د ښکېلو غاړو سره د ریښتینې سولې لپاره ارادې پاکې نه دي. دوی وایي نوی حکومت باید تر هر څه لومړی عدالت پلی او د ریښتینې سولې لپاره اړین ګامونه پورته کړي. دا وطن زموږ دی، دا وطن د امریکایانو نه دی، دا وطن د اروپایانو نه دی، دا وطن د کفارو نه دی، دا وطن زموږ دی. موږ دا خپل وطن باید جوړ کړو او تفاهم سره وکړو او ورورولي جوړ کړو. دا په داسې حال کې ده چې څه موده مخکې د ننګرهار سرپرست والي له دیني علماو څخه په یوې ورته غونډه کې غوښتي و چې پر ممبرونو حق ووایي او د سولې د رامنځته کولو لپاره رول ولوبوي. هغه جنجالونه او منازعات چې په لوی لاس باندې جوړ دي، د هغې دپاره د حل مناسبې لارې د دین په رڼا کې، د حدیث او د قرآن په رڼا کې ورته د حل لارې پیدا کړي. زه یقین لرم چې علما همدا اوس هم په دې اجتماع کې، په دې مذهبي سنتي او عقیدوي اجتماع کې خاص مقام لري. د دې پیغام ډیر خوږ دی، خلکو باندې باور لري. نو هیله مې داره چې علما د خپل دغه سیاسي یا عقیدوي موقف نه سالمه استفاده وکړي. دا لومړی ځل نه دی چې په ننګرهار کې یو شمېر دیني علما د دولت تر چتر لاندې وایي چې د افغان دولت پر ضد د وسلوالو مخالفینو جګړه پر ناحقه ده. تر دې وړاندې هم ورته غونډې او څرګندونې شوي چې وروسته یې ځینې نور دیني علما په مخالفت کې درېدلي دي، خو له دې غونډو تر اوسه کومه مثبته پایله نه ده ترلاسه شوې. په
پاینی حال کې په ختیز کې سرحدي پولیس وایي په تیرو شپږو میاشتو کې 455 وسلوال وژلي چې ډېر یې پاکستانیان دي. دوی وایي وسلوالو مخالفینو د مخامخ جګړې توان له لاسه ورکړی. د سرحدي پولیسو مسؤلین وایي په تیرو شپږو میاشتو کې د وسلوالو په ټولو بریدونو کې د دوی 240 سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتي. بیا هم رحمت الله زیارمل رپورټ راکړي. په ختیځ ولایتونو کې د 301 زون د سرحدي پولیسو رئیس ارکان وایي د تیرو شپږو میاشتو په اوږدو کې سرتیرو د بیلابیلو عملیاتو، نښتو او کمینونو په پایله کې ټول 455 وسلوال مخالفین وژلي او تر 200 ډیرې ټپیان کړي دي. هغه وایي په دغې موده کې 12 سرحدي پولیسو هم وژل شوي او 13 نور ټپیان شوي دي. دی وایي دوی د هوا په یخېدو سره ځانګړي تدابیر نیولي. 2015 غزمې په دې درې ولایتونو کې چې هغه د ننګرهار، کونړ، نورستان ولایتونه دي، دا اجرا کړي دي. 125 کمینونه دوی افراز کړي دي چې په نتیجه کې د افغانستان د نظام دښمنانو 455 تنه له منځه تللي دي. 26 میله سپک او درانه وسله له دوی نه زموږ د منصوبینو په لاس باندې ورغلې ده چې موږ قانوني مرجع ته سپارلې ده. ایوب وایي په دې وروستیو کې د وسلوالو مخالفینو د ماینونو او چاودنو د مخنیوي وسایل هم ترلاسه کړي. د مخالفینو انفجار او انتحار ته چې ګوره دا بېرحمانه وژلو ته د ولسي خلکو چې ګوره دا ارقام زموږ کم ده. انشاءالله چې موږ نن ښه تعلیم تربیه لیدلې، موږ تجهیز شوي یو. هغه تجهیزات چې موږ مخکې نه درلودله چې جنګ په وخت کې باید موږ ترنه استفاده کړې وه، هغه نن موږ ته توضیح شوي دي. د سرحدي پولیسو دا شرواکي په داسې حال کې د هوا د یخېدو د موسم لپاره د ځانګړو تدابیرو د نیولو او خپلو لاسته راوړنو خبر ورکوي چې ویل کېږي په دې وروستیو کې د ننګرهار د یو شمېر سرحدي ولسوالیو امنیتي حالت له پخوا خراب شوی او دې حالت خلک سخت اندېښمن کړي دي. هاخوا په هلمند کې د دولت د نه پاملرنې له امله به د نوزاد ولسوالۍ وسلوال طالبان ونیسي. د نوموړې ولسوالۍ مسؤلین او قومي مشران وایي که دولت دې ولسوالۍ ته پوره پاملرنه ونه کړي، د ملي اردو او پولیسو شمیر زیات نه کړي او د خلکو ستونزې هوارې نه کړي، لرې نه ده چې دا ولسوالۍ به په بشپړ ډول د طالبانو په ولکه کې راشي. دا په داسې حال کې ده چې اوس یوازې د ولسوالۍ مرکز او هغه ته نږدې سیمه د دولت په ولکه کې ده. رحمت الله زیارمل نه بلکې نعمت الله زهیر په دې اړه رپورټ راکوي. د نوزاد ولسوال وایي د ولسوالۍ د یوې امنیتي پوستې په بڼه فعاله ده او د تیرو دریو میاشتو را په دېخوا وسلوال طالبان غواړي چې ونیسي. هغه وایي له دولت څخه غواړي چې په دې ولسوالۍ کې د پولیسو او ملي اردو تشکیل ډېر کړي. اوس هم موږ د دښمن په معاصره حالاتو کې یو چې که چیرې د ولایت مقام وزارت داخله یا وزارت دفاع یا د هلمند د ولایت مقام یا قومندان یم یا قومندا صاحب کله توجه دې خواته روان لري، د نوزاد ولسوالۍ د اطمینانه او امکان لري چې دا سکوت وخوري. هغه وایي چې له دې ستونزو په وار وار لوړ پوړي مسؤلین خبر کړي، خو هغوی یوازې ژمنې کوي چې تر دې مهاله په دې برخه کې عملي ګام نه دی پورته شوی. په همدې حال کې د دې ولسوالۍ یو شمېر قومي مشران وایي چې له تیرو 14 کلونو را په دېخوا دې ولسوالۍ ته د پرمختګ او بیا رغونې په برخه کې پاملرنه نه ده شوې او اوس پکې د جګړې اور بل دی چې دوی له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. نو موږ د رئیس جمهور صاحب او د محترم والي صاحب او د ټولو مسؤلینو څخه دا غوښتنه لرو چې دا زموږ مشکلاتو ته جدي پاملرنه وکړي، ځکه د ژمي په رارسېدو سره موږ ډېر وخت تایید ځان سره شته که آبادي ګرم او ګرمي خوشوه په یو رقم باندې شپې ورځې سبا کېدلې. زموږ غوښتنه د حکومت ته دا ده چې چیرې زموږ نوزاد ازادولی سي، ازادې کړي، کنه مطلق د دوی راووځي چې هغه خوار او غریب بېرته ورسي خپل په مینه کې ګزاره وکړي. ښه جنګ دی، د جنګ صحنه ده. شاوخوا یې باغونه ټوله راته نیولې، 50 × 50 متر کې د پوستې ته دغه طالب ناست. خو بل لور ته د هلمندې والي وایاند وایي چې په دې ولسوالۍ او د سنګین په ځینو سیمو کې تازه عملیات پیل شوي او تر هغه به روان وي چې دا سیمې د وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پاکې شي. په دې سره موږ ټول خپل هغه تشکیلات او هغه کومې ستونزې او مشکلات یا کوم مهماتو کموالی چې موږ درلود یا کوم اسلحو کموالی یا د غټو کوچنیو اسلحو کموالی موږ درلود د هغه سره موږ شریک کړي، د هغه په اساس به انشاءالله دغه ستونزه هم رفع کیږي. هغه وایي چې د دې عملیاتو په لار کې به د نوزاد په ځینو سیمو کې امنیتي پوستې هم ځای پر ځای او د امنیتي ځواکونو په زیاتوالي کې به هم یو شمېر ګامونه پورته شي. د افغانستان د کارګرانو ملي اتحادیه وایي د مشرانو جرګې د شکایتونو د جرګګۍ پریکړه ورته د نه منلو وړ ده.
د مشان جرګې د شکایتونو د اوریدو جرګګۍ وایي کله هم د کوم سازمان او ټولنې په داخلي چارو کې لاسوهنه نه کوي، خو په عین حال کې زیاتوي چې د کارګرانو د ملي ټولنې وروستۍ ټاکنې رڼې نه وي او باید بیا ترسره شي. نور حالید اسلام حجاب رپورٹ کی. د کارګرانو د ملي ټولنې رئیس معروف قادری وایي چې د مشرانو جرګې له خوا ورته خبرداري ورکړل شوې چې په اته څلوېښت ساعتونو کې خپله کانګره جوړه او د رئیس د ټاکلو لپاره ټاکنې وکړي. دی وایي په دغه پریکړه کې د ټولنې غړو یا مشرانو برخه نه درلوده، نو ځکه ورته د منلو وړ نه ده. جلسه خود که دایر کرده باید طرفین در اوج حضور داشته باشه که ما طرف هستیم، در اوج از ما دعوت نشده و در غیاب ما یک طرفه قضاوت صورت گرفته. خود مشران و جرگی در شکایتون و در جرگگی رئیس زلمه زابله وایی در کارگران و در ملی طولن در رئیس لپاره تیر تاکنی رانی نوی او در ملی شورا زینو غرو پکی در اوسنی رئیس به گتا کار کرده. کارګرانو د ملي ټولنې رئیس وایي کوم کسان چې ټاکنو کې له ده سره سیالۍ ته درېدلي وو او نه دي توانېدلي چې بریالي شي، نو اوس یې شکایتونو کول پیل کړي دي. لنډه د ماخلو تر هغې وروسته بیا هم خبرونه دوام لري. بیا هم ښه راغلاست. په بلخ کې د کڼو او وړندو ورځ ولمانځل شوه. د دې مراسمو موخه چې د په مزار شریف کې د سویډن کمیټې لخوا جوړ شوی و د معلولینو له ستونزو او وړتیاو د خلکو خبرول ښودل شوي دي. د دغې کمیټې مسؤلین وایي په بلخ، سمنګان او جوزجان کې له زرو ډېر معلولین شته چې دیرش سلنه یې د اورېدو او لیدو څخه بې برخې دي. په شمال کې د معلولینو د پیاوړتیا د ټولنې مسؤلینو د بیاد بنیاد عمومي رئیس ته هم له دې امله ساین لیک ورکړ چې په کابل کې معلولینو د اورېدو شپږ سوه او پنځه پنځوس ځانګړې آلې ویشلې دي. دوی له بیاد بنیاد غواړي چې په شمال کې هم ورته پروګرام ترسره کړي. په بلخ کې د کڼو او ړندو ورځ ولمانځل شوه. په شمال کې د سویډن کمیټې د معلولینو د پیاوړي کولو ټولنې مسؤلین وایي موخه یې د معلولینو لپاره د عدالت غوښتنه او د دوی له وړتیاو د خلکو خبرول دي. دا چارواکي وایي په څو شمالي ولایتونو کې زر معلولین شته چې دیرش سلنه یې د اورېدو او لیدو ستونزې لري. روز جهانی ناشنوایان و روز جهانی نابینایان است با شعار مشخصی که دارن. البته روز جهانی ناشنوایان شعارشی است که ما محرومیت و انزوا را دیگه نمیپذیریم. دغه ټولنې د بیات بنیاد د غوره خدمتونو له امله د دغه بنیاد رئیس ته هم ستاین لیک ورکړ. دې ټولنې له بیات بنیاد وغوښتل چې په شمال کې هم خلکو ته خپل مرستې وغځوي چې په اورېدو کې ستونزه لري. پیام دارن برای آقای بیات که شما ناشنوایان ولایت بلخ، جوزجان و سمنگان در نظر داشته باشند و کمیته سویدن در راستای همکاری با اینا همیشه همکار خواهد بودند. په همدی وخت که په شمال که در سویدن در نړیوال کمیتی مسئول در بیات بنیاد خدمتون استایلی او لدغ بنیاد غواری چی خپل مرست شمال تا هم وغزوی. از خدمات که بنیاد بیات اواخر بر ما انجام داده بسیار زیاد سپاسگزاری فراوان میکنم. از اینکه اشخاص معلول بخصوص ناشنوایان در ولایت کابل گوشکی برایشان کمک کردن، نیازشان را برآورده کردن. خواهش مندیم که معلولین ناشنوایان که در ولایت بلخ هم حضور دارند اگر صدای ما را از طریق نمایندهشان به گوششان برسانه بسیار زیاد خوش میشیم. د یادونه ورده چې باید بنیاد د ستارکی سازمان په همکاری په کابل کې په شپږ سوه پنځوس کڼو ماشومانو د اورېدو ځانګړې آلې ویشلې چې په دې سره په لومړي ځل د دغه کسانو د اورېدو په برخه کې ستونزه حل شوې ده. دا آلې یو کال ګارنټي لري او که په دې موده کې ستونزه پیدا کړي د باید بنیاد لخوا ترمیمیږي.
د خوست ولایت د استیناف څارنوالۍ درې دولتي مامورین د فساد په تور ونیول. په نیول شویو کسانو کې د خوست ولایتي شورا مرستیال، د پوهنې ریاست یو مامور او بلې هم د مستوفیت مامور دی. د خوست استیناف څارنوالۍ وایي چې درې واړو نیول شویو د ځینو تخنیکي وسایلو په پیرلو کې اختلاس کړی دی. بل پلو د خوست د ولایتي شورا د خپل مرستیال نیول ناقانونه بللی دي. نور حال یې له خوست نه د محمد رسول عادل په رپورټ کې. دا خوست استیناف څارنوال د یو خبري کنفرانس پر مهال وویل چې نیول شویو درو واړو د خوست په مرکز کې د عبدالله خان تڼۍ دارالمعلمین لپاره د ځینو تخنیکي وسایلو په اخیستو کې 4,318,000 افغانۍ له بانک ایستلې وي. حال دا چې پر یادو وسایلو له دې کم لګښت شوی. ده زیاته کړه چې په نیول شویو کې د ولایتي شورا مرستیال، د پوهنې ریاست، د ټکنالوژۍ او د مستوفیت د بشري منابعو مدیران دي. درې تنه چې یو د ولایتي شورا مرستیال او یو د مستوفیت د منابع بشري مدیر، یو تن هم د معرف نه د معلوماتي ټکنالوژي مدیر و چې د اختلاس په تور باندې د یو نن توقیف کړ شوه. البته د درملمینو پر دوی څاجناس کړی دی کارو په اخیرداری کې د یو اختلاس کړی اختلاس ثابت په دغه اساس باندې د لوی څارنسه د هدایت سره سم د توقیف ته ولیږي. بل پلو د خوست ولایتي شورا ځینې غړي د اختلاس په تور د دې شورا مرستیال نیول کېدل ناقانونه بولي او د هغه دوسیې لپاره یې د پلاوي د ټاکلو غوښتنه کړي. دوی زیاته کړه چې د ده په اړه د اختلاس شواهد نشته. د خوست څارنوال دا هم وایي چې ولایتي شورا قضایي مسؤلیت نه لري. دا د ولایتي شورا پیسه کې ولایتي شورا هیڅ نوع مسؤلیت نه لري. قانون د دوی خپل د انتخاباتو د ولایتي شورا قانون موجود دی. هغه کې یوه ماده اتلسمه ماده داسې وه چې که چېرته د ولایتي شورا یو غړی د مرتکب د جرم شي نو ذیصله محکمه هغه موضوع تعقیبوي. دا خوست استیناف څارنوالۍ له امنیتي ارګانونو غوښتنه وکړه چې پر اداري فساد د هغو تورنو مامورینو په نیولو کې ورسره مرسته وکړي چې څوک یې ملاتړ کوي، ځکه چې د فساد د مخنیوي تر ټولو غوره لار د ککړو کسانو محاکمه کول دي. څو ورځې مخکې د خوست پخوانی سرپرست خروال هم د غدر په تور زندان ته لیږل شوی دی. په کندهار کې تاریخ تیری درملو او خوراکي توکو د خلکو ژوند د مرګ له ګواښ سره مخامخ کړی دی. د کندهار د عامي روغتیا ریاست وایي له دې سره سره چې په دې اړه یې غوښتنې په بار بار کړي خو بیا هم سوداګر له دې کاره لاس نه اخلي. په همدې وخت کې د کندهار د عامي روغتیا ریاست 15 تنه دا ډول توکي راټول کړي. جمیل صفان په دې اړه رپورټ جوړ کړی. له ګاونډي هیوادونو هره ورځ کندهار ته په ډېره کچه تاریخ تیر درمل او خوراکي توکي واردېږي چې روغتیا پالان او شاریان یې اندېښمن کړي دي. د کندهار د عامي روغتیا ریاست وایي له ډېرو هڅو سره سره هم نه دي توانېدلي چې تاریخ تیر او بې کیفیته درمل او خوراکي توکي له ښاره ټول کړي. هغه وایي د دغه توکو د کارولو له امله خلک په راز راز ناروغیو اخته کېږي. شل تنه تر وخت تېر بې کیفیته غیر مجاز درمل او 15 تنه تر وخت تېرو بې کیفیته غذایي مواد راټول کړي وه او دا دی نن مو ستاسو حضور کې هغه له منځه یووړ. په همدې وخت کې کندهار ښاریان له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د دا ډول خوراکي توکو چې ډېر یې له پاکستان راوړل کېږي مخه ونیسي. ما د اوسپنی دولت څخه دا په ججه توګه د کندهار د ښاري په صفت غوښتنه ده چې داسې ځای پرې ورسي چې هغه د متاسفه نه دی او ښاریانو د دغسې هیوادوالو د ضرر سبب ونه ګرځي او چې باید دوی په میاشت وګرځېږي نهسه دواخانو کې هر ځای وګرځېږي او دغه دواګانې راټولې کړي وسپارلې بیا دوکانداران دواخانه ولاړ. د اړوند ارګانو مسؤلیت چې دا باید وپلټي وګوري همداسې بې کیفیته دواګانې خرڅېږي. د کندهار روغتیایي چارواکي او ښاریان پر داسې مهال د تاریخ تېره او بې کیفیته درملو او خوراکي توکو له ډېروالي سر ټکوي چې په ډېرو لیرو پرتو ولسوالیو کې خلک روغتیایي اسانتیاو ته لاسرسی نه لري او تر ډېره دغه توکي د ولسوالیو پر اوسیدونکو پلورل کېږي. د دې مهال خبرونه په همدې ځای کې رانغاړو. له ملتیا مو ډېره مننه کوم. تر بیا په پاکه لاس پارم. ستاسو کالي زموږ مرام دی.